په خوب کې په خلکو باندې قپسه ولې کینی، څوک ورته قپسه وایي څوک ورته خپسه وایي. اصل کې دا داسې ده، خلک سحر راپاڅېږي وایي یاره د شپې را باندې په خوب کې قپسه ناسته وه، په دې سینه په دې زړه باندې مې قپسه ناسته وه او نیولی وم کلک د مرۍ نه. وایي ما خبرې کولې چغې مې والې خو د خولې نه مې اواز نه راختلو، ما لاس وهل خو لاس نه وهل کېدل، ما زور کوه خو ځان مې ترې نه شو خلاصولی، قپسه را باندې ناسته وه. په دغه وخت کې انسان ته ډیر زیات تکلیف چې کله د شپې انسان ویده شي او په ده باندې دا قپسه کینی، نو دا انسان چغې وایي خو د ده د خولې نه اوازونه نه راخېږي، ده ته ډیر زیات تکلیف وي. دا قپسه په انسان باندې د شپې په خوب کې ولې کینی؟ ګوره دا اصل کې داسې وشي چې دا انسان کله څملې بالکل سیده چې ملا یې ښکته بیډ ته ولګي او دی مخامخ سیده څملي، دا کله ویده شي د انسان د وجود ټول لوس شي ډیله شي، ټول وجود ویده شي، نو د ده دا ژبه چې ده دا هم ویده شي، چې دا ژبه اوده شي نو دا ښکته لاړه شي، داسې لاندې ژبه اوده شوه ښکته لاړه، چې ښکته لاړه نو دا د هوا نالۍ چې کومه ده د اکسیجن دا د تلو راتلو چې کومه لار ده دا بنده کړي، دا ژبه په منځ کې رکاوټ جوړ شي، نو د انسان ته دننه اکسیجن کمی راشي، چې د اکسیجن کمی انسان ته کله راشي د اکسیجن دماغو ته هم کم شي، نو په دغه انسان ته خو د اکسیجن ضرورت دی، نو په دې وخت کې دی د یېرې خوبونه شروع کړي، د یېرې خوبونه داسې چې دا خوب ویني کله بلا پره کلی، کله وایي قپسه را باندې ناسته ده په دې سینه باندې د مرۍ نه نیولې، دا قپسه چې په انسان باندې کینی او انسان ویده شوی دا ژبه ښکته تلي اکسیجن کمی انسان ته راشي، د انسان دا ټول وجود ویده شوی، دغه عرضي ته ورداسي لکه د انسان دا وجود چې څنګه فالج وایي، دا انسان بیا خبرې کوي د خولې نه اواز نه راخېږي، ځکه چې هغه هم اوده ده، هغه باندې هم عرضي ته ورپالج راغلی دی. دا انسان که لاس وایي د ده لاس نه والی کېږي، دا چې هر څومره چغې وایي هر څومره منډه وایي د ده نه د خولې نه اواز خېږي نه دا لاس وهلی شي، نو خلک وایي یاره قپسه را باندې ناسته وه د مرۍ نه یې نیولی وم او ځان مې ترې نه شو خلاصولی، نو دا اصل کې دا ژبه دلته راشي دا ایروی چې کومه ده د هوا دا نالۍ د اکسیجن د تلو راتلو دا لار دا بنده کړي، چې دا بنده کړي اکسیجن انسان ته کم شي، چې اکسیجن انسان ته کم شي دماغو ته کم شي، بیا دی د ویرې خوبونه ویني دا یریږي د انسان، دا لار چې کله بنده شي نو دا انسان بیا دته خو د اکسیجن ضرورت دی نو دی ډیر زور کوي چې د اکسیجن واخلي، دا لار بنده شوې ده ژبه منځته راغلې ده، نو دی چې کله بیا زور کوي د اکسیجن اخلي، چې په دې کې اکسیجن کله داسې پاس کېږي نو دلته وایبریشن پیدا کېږي، لکه ازاده لار وه اوس دا تشترک چې ورته موږ وایو دا د هوا د لار چې ده دا ازاده وي، نو په دې کې اکسیجن په اسانه ځین نه وځي په انسان کې، خو چې کله دا ژبه منځته راشي نو دا را بند شي، دا لار بنده شي، نو بیا چې کله انسان اکسیجن اخلي زور کوي نو دلته خو لاره بنده ده، نو دې کې وایبریشن دا هوا چې ده دا وایبریشن پیدا کوي داسې، نو دغه وجه چې انسان په خوب بیا خراټې چې ورته ویلی کېږي خرار دا هم ورسره انسان کوي، دا اصل کې دا لار د هوا بنده شوې ده نو دا وایبریشن پیدا کېږي، دغلته د وایبریشن نه د انسان په دې مرۍ کې اواز پیدا کېږي، دا خرار انسان کوي، خواته چې څوک ودی هغه وایي چې یاره دا دې څه کوي، څوک ورڅخه خواته خوب نشي کولی دومره په تیزه خرار کوي، نو اصل کې دا قپسه کېناستل په انسان باندې داسې ده چې کله دی غلط سملي نو دا ژبه ښکته لاړه شي دا د هوا نالۍ د هوا دا لار چې ده د اکسیجن دا بنده کړي، نو دته بیا تکلیف راشي، بیا دی د ویرې خوبونه ویني په ده باندې قپسه کېني، دی که هر څومره چغې وایي څوک یې نه اوري، د خولې نه یې غږ نه راخېږي، ژبه خو اوده ده، تاسو ته ما وویل وجود د عرضي ته ورداسې شي لکه انسان چې فالج والی، دی بیا خرار هم خېږي، دی په خپل پوره کوشش کوي چې یاره زه اواز وکړم زه چغې وکړم خو ده د خولې نه اواز نه راخېږي، دی لاس وهل غواړي خو لاس نشي وهلی، دی د دغه قپسې نه ځان ازادول غواړي خو نیشي، وایي یاره په دې ځای باندې مې بوډۍ ښځه ناسته وه د مرۍ نه یې نیولې وم او ما ترې ځان نه شو خلاصولی، نو دا اصل کې یو وجه دا ده چې انسان غلط سملي دا ژبه ښکته لاړه شي دا هوا نالۍ بنده کړي، دویم وجه اوبیسټي هم کېدلی شي، انسان دومره چاق دی او دومره غوښه پرې راوتلې ده چې د هغه دا مرۍ چې ده تنګه شوې ده یا د ده په پوزه کې غوښه شوې ده دننه غوښه شوې ده، نو د دې د وجې نه انسان بیا د شپې چې کله دا ویده شي دته په ساه اخیستو کې تکلیف وي، نو دغه ساه چې نه اخیستل شي بیا دغه شانته کې دی خرار هم کوي، دغه سنورینګ ورته ویلی کېږي، خرار هم کوي په خوب کې اوازونه او خپس هم په ده باندې کېني.